زما د نظم عنوان دی عذاب. په عذاب پسې عذاب دی، د مودو نه را روان دی، زمانو نه را روان دی، د پیړو نه را روان دی. هر چنار مو سپیره شوی، هر نختر لوګو وخلی، بورا هم د کلي تلی، ګودر هم زمونږ ران شوی، د هر بام سنگر جوړ شوی. مینه دلته د اوس یره د هر چا په مخ کاریږي، د لمبه لمبه ماحول کې مرور رانه ګلاب دی. په عذاب پسې عذاب دی، په عذاب پسې عذاب دی، د مودو نه را روان دی، د دې خاورې ونو بوټو سیند اوبو او ګټو لوټو د بارودو خوند اغستی. چې مې زوی څنګه پیدا شي په بارودو یې ټکور کم، چې لږ لوی شي د مکتب شي د مکتب نه یې پټومه. وایم هسې هسې نه چې هسې نه چرته په لار کې، هسې نه چرته بازار کې، هسې نه چرته مکتب کې. د دې زوی غوښې سبا مې په کتاب پسې نښتي، په نصاب پسې نښتي، په دیوال پسې نښتي، د ژوند پال پسې نښتي. د دې یرې اخر پلار یم، دا د ګل په شان بچی مې د کور ګوټ کې د مودو نه د پنجرې لاندې ساتمه. خو چې دا بچی مې لوی شي غازي نادان، خو چې دا بچی مې لوی شي سبا څه به وایي ماته، رښتیا څه به وایي ماته، چې کاکا به وایي ماته، که ماما به وایي ماته، مسیحا به وایي ماته، که بلا به وایي ماته. په دې هر څه ښه پوهېږم، خو زه څه وکړم خالقه. پرون پلار مې چا مړ کړی و، نن د رور سر ته مې ناست یم. هسې نه الله دې نه کي سبا دغه ګل بچی مې په اوږو باندې اخیستی. دلته مرګ د ژوند په بیه، دلته مرګ بلا ارزان دی. هر سړی د ځانه تښتي په لټون د بل جهان دی. ما نه ورک د ژوند کتاب دی، ستا نه ورک د ژوند کتاب دی. په عذاب پسې عذاب دی، په عذاب پسې عذاب دی، د مودو نه را روان دی. د نړۍ په هاغه سر کې چې اوس څوک هم بارود جوړ کړي، زه یې دې خاورې له راوړي په پوښتنه یې تجربه کړي. تجربو لره پیدا یم، حادثو لره پیدا یم، عزتونه مې تار تار شو، عظمتونه مې تار تار شو، خویندې میندې بې پردې شوې، زلمي ټول خو مې خالقه ته یې وینې ښه خبرې د پردي جنګ شهیدان شو. اتلان مې ټول وده دي، باباګان مې ټول وده دي، د جرګو خلک مې نشته، د خبرو سړي مړه دي. داستار هغه چا په سر کو چې سر د روپۍ نه دی. اتلان مې ټول وده دي، باباګان مې ټول وده دي، د جرګو خلک مې نشته، د خبرو سړي مړه دي. داستار هغه چا په سر کو چې سر د روپۍ نه دی. دا مو لویه المیه ده، د خپل حاله خبر نه یو، د خپل پاله خبر نه یو. هر سنگر کې مې دشمن دی راته خپل رور کېنولی. زما لاس زما ګریوان دی، عجیبه شان امتحان دی. خپل تاریخ نه خبر نه یم، که خبر یم حسانه هغه دومره بس خبر یم. دروغجن مې ټول نصاب دی، په عذاب پسې عذاب دی، د مودو نه را روان دی. ډېره زیاته مننه په بخښنه باندې. یو اخري کلام راباندې ووایه. اخري کلام غزل به درته ووایم، او غزل داسې دی چې ژوند لمحه لمحه عذاب او روانو، ژوند لمحه لمحه عذاب او روانو، هر سړی خراب تراب او روانو. سمندر ورته په ځای باندې ولاړو، سمندر ورته په ځای باندې ولاړو، رجولی چا ګلاب او روانو. سمندر ورته په ځای باندې ولاړو، رجولی چا ګلاب او روانو. ستا نه پسې راله مخکو لارې لارې، زما سترګو نه تیزاب او روانو. ستا نه پسې راله مخکو لارې لارې، زما سترګو نه تیزاب او روانو. او بود د هاغه چا له ترخه راګزار شو، غازي نادان، بود د هاغه چا له ترخه راګزار شو، په تندي چې یې محراب او روانو. او غالبا چې پرې د زلفو سوری شوی، غالبا چې پرې د زلفو سوری شوی، حسان بیا په اضطراب او روانو. ژوند لمحه لمحه عذاب او روانو، هر سړی خراب تراب او روانو. ډېره زیاته مننه.